السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زم تاسو روز تاسو ملګری طاهر خان زما سره ملګری ناشته زما د بچپن ملګری دی توصیف شان امید د بلا بلخی نه تعلق ساتي زما د ورور ته بیماری ده په خپې باندې معذور شوی دی او ډېر غټ تکلیف دی وته نو توصیف بای به تاسو د خپل تکلیف په خپل بیان کې چې د کم وخت نه دی او علاج یې څنګه روان جی توصیف بای تاسو باندې بار بار ویل هم څه ویډیو یا سب شیرو کو د لقماس پر سپورټ کولای شو دا ځکه چې فارما باندې پیسې ملاوي دي نو ټیس فارما کوم نو نو خپل سچ را سره هم کولای شو دا جی اوس دا ستې چې ټیسټونه دا کلیر راغله نو موږ ته پېما کا کینسر دې تر توا نه وي نو موږ نه ډاکټر چې ګټه خرچه راځي ها نو غیر فارم بس دې خپل ورونو غیبا ته ریکوست کوم چې چا سره وسی دا خپل د بیماری سره شروع شو تو سیم بای دا باندې سپین کای وونته وا ها موږ دا سپین کای وایو ا مان مینیم ما تا کر ها دا له نو وو سیوا کیدا ډایبټیک فوډ دی ته شوګر د وزن خزي دا نه ډایبټیک فوډ وای دا غي د وزن دا غي د وزن او سیوا کیږي اوس به تاسو د علاج به کم زیږي کوي شي فایم دا نشنل نه وکاو ګونه من ټول نه مو ها اخر سره خان مو نه کای نه وای چې دا کدا شوګر د کینسر ته نه لوختي دا نه شو به تاسو کولای دا انجکشن دا چې کوم ګران دي دا به تاسو سره په سب شي په انټرنیشنل یا انډیا دا سون انجکشن ضرورت دی او د انجکشن د قیمت څه دی ورو 4700 په یو انجکشن دا ټارګو سیټ په دوه باندې دی ایونت اس بار باندې ها او 64 کوول دی 64 دی کوول دی او رس کې و انجکشن 3 کوول دی او رس کې 3 انجکشن 3 کوول دی او نه دا انجکشن نو پس لګ ډاکټر دا چې ان شاء الله تاسو د خپل کومل ورته دی کومل ورته دی باندې دی ګرو د فیسر یو شان خا دا خپې د خو ما یو کار مخکې لیدلی و بیا تاسو به ما د تصویرونو را لګل ویډیو را لګل قسم په خدای نو ته په تصویر کې کته شم او نه مې وته په ویډیو کې چرته کته لیدل نو ته کته شم هغه سر زما زړه دند درد کوي او مجبورن تاسو به به تاسو د خپل خوږې چې تاسو د بیمارۍ په ټوله کې چې زموږ درو د خپل په دسي پوزیشن کې دا ینګ لګته دا وخت سبا په هر چا باندې راتلی شي تاسو به تاسو ته کدا خپل درغې د اوسه پوری زمون د ډیرور وس کې دوه د دې علاج کوم خو وس د دوه وس نه بهر ده دا سبا په هر چا باندې راتلی شي زه ټول پښتون ورونو ته ټول د درخواست کوم چې زما د ډیرور سره مدد وکړي په دې کې ځکه انسان دې د انسان هیڅ پد نه لګي دا یو سپین کنه دوه په دون هټه رسیدلې ده په دې کې بالکل سره شرم ضرورت نشته دا وخت سبا په مام راتلی شي سبا په دې کې باندې زوم کې ناشته شمه تاسو د مدد اپیل کول شم دا زمونږه فرض دی شروعات په ملګری د خپل ځان نه کو تاسو ټول پښتنو د درخواست زما یار دی زما دوست دی او ځوان دی ځوان ځواني ده نو راځي چې د خپل ور سره مدد وکړو په دې ویډیو باندې نمبر به موږ ورکو ان شاء الله هغه باندې تاسو سټریټ رابطه کولی شئ توصیف به سره او د چا چې سونه هم وسکیږي تاسو ټول پښتنو ته د ضرورت کوم نه درخواست کوم التجا ته کوم چې چا سونه هم وسکیږي زموږ د ور سره د الله د رضا لپاره جزاک الله خیر